د اقتصاد له نړۍ په دې خپرونه کې مو د سود سودا له ډګره په زړه پورې مطالب درته راغونډ کړي دي، نو هیله ده تر پایه راسره اوسئ. پاکستان او ترکیه پریکړه کړې چې د دواړو هیوادونو ترمنځ اقتصادي راکړه ورکړه تر 5 میلیارډو ډالرو پورته کړي. اوس مهال دا کچه یوازې 800 میلیونو ډالرو ته رسیږي. پاکستان چې له اقتصادي پلوه له سختو ستونزو سره مخامخ دی، هڅه کوي د سیمې هیوادونو سره سوداګري ډیره کړي چې خپل اقتصادي حالت هم ورسره ښه کړي. ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوان پاکستان ته په 2 ورځني سفر کې ژمنه وکړه چې د پاکستان د اقتصادي حالت په ښه کېدو کې به مرسته کوي. Türkiye olarak Pakistan'ın ekonomik ve sosyal kalkınmasına ترکیه چمتو ده چې له پاکستان سره په ترانسپورت، انرژي، سیلانۍ، د قانون حاکمیت، زده کړو، روغتیا او نورو هغو برخو کې مرسته وکړي چې مخامخ پرې د پاکستانیانو په اقتصادي او ټولنیز ژوند کې پرمختګ راتلی شي. Pakistan'ın yanında yer alacak ve ayrıca her موږ دې ته هم چمتو یو چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د اړیکو په ښه کېدو کې ګامونه واخلو، ځکه دواړه زموږ ورونه هیوادونه دي. مخکې به په خپرونه کې د کرونا وایرس د انساني زیانونو په اړه خبرې وکړې، خو د دې وایرس له امله د چین او ځینو نورو هیوادونو اقتصاد او سوداګرۍ ته هم ډېر زیان اوښتی دی. د همدې وایرس له ویرې په چین کې خلک صنعتخونو، سینماګانو، کارځایونو ته د تګ زړه نه ښه کوي. د دې ترڅنګ ګڼو هیوادونو چین ته پر الوتنو هم بندیزونه لګولي دي. خو دا ټول د چین پر اقتصاد څومره اغیز لري؟ په همدې موضوع د نور بحث لپاره له کابله د چین په چارو کې کارپو جلال بازوان را سره خپرونه کې ملګری شوی دی. بازوان صاحب، خپرونه ته ښه راغلی. که دا راته وایي تاسو خپله یوه اونۍ وړاندې د همدې وایرس له ویرې فکر کوم کابل ته راستانه شوي وي، نو که دا راته وایي چې په چین کې دغه اقتصادي زیان څومره احساسېده؟ مننه تاسو ته د بي بي سي لیدونکو کارکونکو ټول ته سلامونه او احترامات. زه خپله بلې یو اونۍ مخکې راغلی یم، البته داسې به ووایم چې له وایرس له یارې نه یم راتښتېدلی، زما له مخکې نه پلان و چې راځم به، خو دا له وخت نه تر مخه خبره ده چې اوس ډېرې سروېګانې روانې دي چې وایي چې دا به د چین اقتصاد ته ډېر تاوان ورسوي. البته د نوي کال ورځې شپې دي، په دې محل کې یاسې هم د مارچ د اول نه وروسته اکثره خلک کارونو ته راګرځي، خو بیا هم د ځینې سروېګانو مطابق د چین په لومړني دغه ربع چې ده په فرست کوارټر کې به تقریبا 1% تر 2% پورې دغه اقتصادي وده چې کومه ده پرمختګ ده په دې زیان وویني. خو لکه څنګه چې چین یو په 10 ورځو کې یو روغتون جوړولی شي، نو پوره یقین شته دی چې دوی به دغه وایرس باندې د کابو موندلو سره زر تر زره بیرته خپل خساره دغه که. طبعا د وایرس له امله خو په نړیواله کچه زیانونه ډېر اوښتي دي. که موږ مشخصا د سیمې په اړه خبرې وکړو چې په افغانستان او پاکستان ټول پوهېږو چې د دې سیمو بازارونو ته ډېری توکي له چین راواردېږي، نو څه فکر کوئ چې دلته یې اغېز څومره احساسېدی شي چې زیان به واړوي د دغو هیوادونو اقتصاد ته؟ یو خو عموما په دغه وروستیو کې تقریبا د په چین کې ډیری کاروبار آنلاین شوی دی، ډیری خلکو ته ضرورت نشته دی چې چین ته ولاړ شي. د آنلاین ځینې اپلیکیشنو د لارې چې دی خلک له فیکټریانو د دوی سره روابط ساتي او هغوی چې دی مالونه ورته دغه کوي ورته رالیږي. فکر کوم په دغه لومړنۍ ربع کې به و یو څه اثر پرې باسي په افغانستان باندې او پر پاکستان باندې، خو دغه زه بیا هم همدا تکراروم چې د مارچ له اول نه وروسته به د دغه پته لګېږي، ځکه لا تر اوسه زه چې 8 کاله ما پر چین کې تیر کړي دي، موږ ته پته لګېږي چې د مارچ تر اوله پورې اکثره خلک کارونو ته نه راګرځي، خو دا چې اوس د وایرس له یارې هېڅوک هم کارونو ته نه دي راګرځېدلي، نو طبعا یو څه دغه شته دی چې تاثیر به ولري، خو دومره غټ تاثیر به زه فکر نه کوم که ولري، دومره ژور به نه. چین خو طبعا د نړۍ لوی اقتصاد دی، ستاسو په اند څومره ژر کولی شي چې له دغه حالت ځان راوباسي او بیرته عادي حالت ته ځان برابر کړي؟
همدغه نن یو څه راپورونه وو چې په دوی د کرونا وایرس ضد یو ځینې دوايانې په ځینې روغتونونو کې دغه کړي دي ورکړي دي په ګوانګجو ښار کې په ګوانګډونګ ولایت کې همدارنګه په بیجینګ په 10 روغتونونو کې دغه دوايانې تقسیم شوي دي. دوی تقریبا 100 مریضانو ته د دوايانې ورکړي دي او هغوی ښه نتایج درلوده. نو چین به طبعا د مارچ تر اوله چې دی پر دغه وایرس باندې کابو ومومي. مننه ډیره زیاته د چین په چارو کې افغان کارپو جلال پازوان و چې را سره خبرې کولې. خبرونه کې یو څو نور لاند اقتصادي خبرونه هم راغلو. د امریکا حکومت وایي په دې فکر کوي چې آیا د جنرال الکتریک کمپنۍ لا هم د یوې نوې چینایي مسافر وړونکې الوتکې د جوړولو لپاره د انجینونو برابرولو ته او لیږدولو ته دوام ورکړي او که ویې دروي. دا د نړۍ د دوو لویو اقتصادونو ترمنځ روانې سوداګریزې جګړې کې یو بل نوی ګام دی. امریکا لا په دې اړه څه نه دی ویلي، خو د هغو الوتکو د اجازې ورکولو په اړه به هم نورې خبرې کیږي چې د الوتکو جوړولو لپاره البته د وزرو او کابین په څیر نور توکي لیږدوي. د فیسبوک مشر مارک زوکربرګ پر انټرنیټ د سختو او افراطي قوانینو د وضع کېدو له امله اندېښنه څرګنده کړې ده. وایي ویره یې دا ده چې دې سره به انټرنیټ په خپلواکه توګه د معلوماتو د خپرولو وړتیا له لاسه ورکړي. له حکومتونو غوښتي چې که پر انټرنیټ قوانین وضع کوي نو د ټلیفونونو د کمپنیو په څیر د ډیر نرم نه وي او د ورځپاڼو د قوانینو په څیر د ډیر سخت نه وي او یو تعادل باید په نظر کې ونیول شي. په زرګونو استرالیایانو سیدني کې هغه کنسرت کې ګډون کړی چې ټولې شوې پیسې به یې هغو کسانو ته ورکول کیږي چې دغلته د ځنګلي زور په کړکېچ کې اغیزمن شوي دي. په دغه کنسرت کې چې 10 ساعته به روان وي، کوین، اولویا نیوټن جان او الیس کوپر سندرې وایي. د کنسرت ټوله ګټه به هغو کلیوالو سیمو او ټولنو ته ورکول کیږي چې دغه اور کې ویجاړ شوي وي. د استرالیا ځنګلیز اور اوس د سختو بارانونو له برکته تر ډیره قرار شوی. که په لویو او داسې ښارونو کې اوسېږئ چې له ګڼې ګوڼې ډک وي نو ستاسو زړه به هم غواړي داسې ځای ته لاړ شئ چې ښکلی طبیعت او پاکه هوا ولري او خپله ستړیا وباسئ. سنګاپور هم یو داسې ښار دی چې اوسیدونکي یې له ډېر بیروبار او اوږدو کاري ساعتونو پکو شوي دي. خو اوس یې داسې لار ورته موندلې چې هم د کلیوالي ژوند مینه پرې ماتوي او هم خپلې کورنۍ ته تازه خواړه پرې برابروي. زه فکر کوم انسانان په میراثي ډول داسې جوړ شوي چې له طبیعت سره دې تړلي وي. موږ له طبیعت سره د یوې ژورې شخصي اړیکې جوړولو ته لیواله یو. زما خوښیږي چې خپل مڼ ته د یو کوچني ایکوسیستم په توګه وګورم. یو داسې څه چې د دې نړۍ یوه برخه ده. په شین رنګ کې خامخا یو داسې څه شته چې ستاسو په بدن کې د سیروتونین یا خوښۍ هورمون خوشې کوي. زما نوم جوانا دی او زه یوه ښاري باغوانه یم. په سنګاپور کې نن سبا خلک د ساعتونو لپاره تر فشار لاندې وي. کله ناکله دنده هم سخته شي. نو ما یو چا سره په دې اړه خبرې وکړې او هغه دا مشوره راکړه چې باید د خپلې خوښې یو کار پیل کړم. نو مې د داسې کارونو په اړه فکر وکړ چې راته شوني وو. له هغو یو یې بڼوالي وه. نو همدا و چې خپله لومړنۍ ټولګه مې پیل کړه. زه فکر کوم زه په خپل بڼ کې د نږدې 100 بېلابېلو بوټو ډولونه لرم. زه هغه ترکارۍ کرم چې لرم یې او په خپل پخلي کې یې کاروم چې کورنۍ مې هم خوند وګوري. په دې برخه کې زه یوازینی کس یم چې بڼ لرم. زه فکر کوم په سنګاپور کې د باغوانانو یوه داسې ټولنه شته چې ورځ تر بلې په لویېدو ده. خلک او ان زما د نسل وګړي اوس په دې پوهېږي چې کرنه هم خپلې ګټې لري. دا خلکو ته آرامښت ورکوي. بڼوالي زما مغز ډېر آراموي. زه پکې داسې احساسوم لکه دا چې یوازینی داسې ځای وي چې زه کولی شم له ټوله سنګاپوره پناه وړم. زه فکر کوم هغه خلک چې له بڼوالۍ سره مینه لري په عمومي ډول د نورو پرتله ډېر خوشحاله دي او ژوند ته په بله بڼه ګوري.